السلام علیکم درانو کتن کو انجینئر ساحل یما او دا محل چکم دے پمونڈا ہیڈ ورک کی موجود یما کتن کو دا مونڈا ہیڈ ورک چکم من سرا مونڈا ہیڈ ورک چکم پل من سرا بیگا دا 10 بجے نہ والا تر 11 بجے دے دوران کی دا پل ڈسٹروئے شوے دے یعنی دا تنگی او دا شفقدر چکم لائنو چکم رابطہ وا اغه بیگا د شپې تقریبا چې د 11 بجې دورانیا کې ختم شوه دی او د دینه علاوه د بدقسمتۍ یو دغه نشان هم دی چې زمونږ کوم اخیری اسره وا چیر لفټ نو اغه چیر لفټ چې کوم دی اغه هم ډیسټروي شوه دی کوم چې په شفقدر سایډ باندې دی نو د اغه چیر لفټ چې کوم اغه کیبن دی کیبنټ دی اغه ولاړ دی او د دینه علاوه چې کوم دی موږ سره چې کوم د تنکی سایډ تکم کیبنټ دی اغه مکمل طور باندې چې کوم دی ډیسټروي شوه دی او داغی نه علاوه چې کوم دی د مونډي سین چې کوم تباہی کړی دا دلته کې چې کوم د اریګیشن افیس او هغه افیس هم چې کوم دی ډیسټروي شوی دی مکمل طور باندې تباہ شوی دی د هغه دا مین گیټ دلته پروت دی اور دین علاوه چې کوم دی کوم ایکسیز او کوم لار او کوم روډ ویو هغه مکمل طور باندې چې کوم دی ختم شوی دی ځکه چې بیگا دغه اوبه چې کوم دی د مونډا اریګیشن چینل د شپقدر او د تنګي چې کوم اریګیشن چینل او د مونډا چې کوم هډ ورکس ته کوم دریا ایسوات ته دا مکمل یو شو د اوبه چې کوم شر او هغه ډیره به انتها سیوا و دا غي پوجا باندې چې کوم دی دغه فل او داغی نه علاوه چې کوم دی دغه اریګیشن افیس هغه ډیسټروي شو او داغی نه علاوه چې کوم دی موږ سره کوم زمونږ چیر لفټ وو هغه چیر لفټ هم چې کوم دی ختم شو اوس چې کوم دی د تنګي او د شفقدر چې کوم رابطه وه هغه په مکمل طور باندې چې کوم دی ناکاره شوې ده ختمه شوې ده نه کیږي او الله دې رحم وکړي چې موږ سره اوسې تاسو له دغه شان اپډیټ ټایم په ټایم درکو احسان الدین امجد څنګه چلے دا موږ سره دا مونډا ہیڈ ورک سکم مومن ڈیم دا اغي 0.0 او دینه علاوه چې کوم دی دا موږ سره مومن ڈیم ہائیڈرو پاور پروډکټس پروجیکټس سکم مونډا ہیڈ ورکس ته دا اغي اپډیټ فان کا کا خو مزه ها خو مزه